قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زرگی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا قسمت می صاف مینا کی منظور کی مولا زرگی بلا دنیا سخا مغرور کی مولا زرگی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا الله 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 الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحديث الثالث والتسعون بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الصيام إلى الله صيام داود وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه وكان يصوم يوما ويفطر يوما دعمدۃ الاحکام د معتبر کتاب څخه دی او حدیث په وړاندې کولو حاضر یم. چې حدیث په بارا د افضل الصيام کې دی. د حدیث لفظي ژباړه کو، اجمالی انزور او اجمالی صورت وړاندې کوو د حدیث، او بیا د هغې نه هغه فوائدو ته ځو چې محدثینو ترې بحث کړی دی چې په حدیث کې ورته اشارات شوي دي. الحدیث الثالث والتسعون بعد المئه یو سل درې نویم حدیث. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما دا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما سفر روایت ده. عبد الله چې د عمرو بن العاص زوی ده، دوه صحابه دي رضي الله عنهما، د دوه نه د الله پاک راضي شي. کله چې پلار او زوی دوه مسلمانانی، دوه صحابه یې، هغوی ته رضي الله عنهما دا ذکر کیږي. قال دا عبد الله فرمای قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده الله رسول صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی ان احب الصيام الى الله صيام داود یقینا محبوب ترین پروجو کی الله جل جلاله تا روجه داود علیه الصلاه والسلام تا واحب الصلاه الى الله صلاه داود او محبوب ترین په منزونو کی البته المنزونه نفلی الله جل جلاله تا داود علیه الصلاه والسلام نوافل یا تهجد منزو کان او ینامو د کېده به نصف اللیل تر نیمه شپه و یقوم ثلثه او پاسېده به په درېیمه حصه کې درېیمه حصه به قیام کوه لمونځ به کوه او خوب به پرېښوده و ینامو سدسه او په شپږمه برخه کې به یې بې خوب کوه و کان یصوم یوما و یفطر یوما او داود علیه السلام چې یوه ورځ به روژه او بله ورځ به بوسه و. عبدالله بن عمرو بن العاص رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قول ذکر کوي او په دې کې محبوب ترین عمل په نفلی روجو کې او په نفلی منځونو کې دا ذکر شوی دی. چونکه دا دین اسلام د سماحت او د یسر او د اسانۍ دین دی. الله جل جلاله په انسانانو او پیریانو باندې داسې څه نه دي یکې لازم کړي چې د هغوی د وس نه بهر وي، بلکې داسې لارې او چارې ورته معلومې کړي دي که په هغه چارو لارو باندې دوی عبادت وکړي نو نه به ستړي شي او بلکې ټوله خیر خاوندان به شي او په ډېر اسانۍ سره او په ډېر سهولت سره او مینې سره به د الله بندګي وکړي. ځکه ذکر کوي عبدالله بن عمرو بن العاص چې رسول الله وفرمایل محبوب ترین په روژو کې داود علیه السلام روژه او د هغې نوافل و. داود علیه السلام والسلام به د شپې نوافل په داسې طریقه کول چې شپه نمایي کې نو یوه حصه به خوب کوه، مثلا دا شپه شوله شپږ ګنټې، نو درې ګنټې به خوب وکړه، بیا به راپاڅېده، دوه ګنټې به د الله بندګي کوله چې دا دوه ګنټې په شپږو کې ثلث دی، او بیا و ینامو سدسه شپږمه برخه به بیا خوب کوه چې هغه یوه ګنټه ده. شپه چې شپږ ګنټې شي نو سدس پکې یوه ګنټه راځي او ثلث پکې دوه ګنټې راځي. نو اول درې ګنټې به خوب وکړه، بیا به فاسېده، دوه ګنټې به د الله بندګي وکړله، منځونه به وکړل، بیا چې به ستړی شي یوه ګنټه به بیا استراحت وکړه تر څو چې د سهار او د سبا مانځه ته بیا په نشاط کې په نشاطت کې او په چالاکۍ کې په چستو چالاکۍ راپاڅېږي بغیر د تکلیف نه، او روژې به داسې نیولې چې یوه ورځ به روژه و یوه ورځ به بوسه و. نو زمونږ ستاسو دپاره هم په دې حدیث کې دا ترغیب شو که تاسو افضل الصيام ته ځئ چې بهترین روژې ونیسئ ستاسو په وس او طاقت کې وي، نو تاسو په روژو کې
روجه تابعداری د داود علیه السلام وکي چې هغه به یو ورځ روجه بل ورځ بربوسو او د شپې په قیام کې دا طریقه وکړي قیام یو بلکې چې دا شپږ ځکه شپږ حصې شوله نیمه حصه لکه درې ګنټې مخکې بیان شولې دا خوب وکړه بیا راپاڅېږه دوه ګنټې د الله بندګي وکړه مونځ وکړه عبادت وکړه تلاوت وکړه ذکر او دعا بیا یوه ګنټه پاتې شوله د شپې هغه بیا اوده شه ځکه تا پسې یو فرضي عبادت بل را روان دی چې هغه د سحر لمونځ دی چې هغې ته بیا راپاڅېږي او ستا بدن چې کومه ستړتیا په دې دوه ګنټو عبادت کې لیدلې ده هغه ستړتیا په دې یوه ګنټې خوب باندې ختمه شوله او نوې عبادت ته ښه یې تر و تازه یې خوشحاله یې ستومانه نه یې په دواړو طریقو کې د شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم د طرف نه د داود علیه السلام روژه او مونځ دا افضل ښودل شوي دي البته په نفلي لمونځونو کې او په نفلي روژو کې که د یو مسلمان طاقت وي نو دا طریقه دې اختیار کړي باب سره مناسبت هم داری چې دا طریقه افضل الصیام او دا طریقه افضل الصلات غوره تهجد په همدې طریقه دي او غوره روژې هم دا دي حدیث نه یو مسله ثابتېږي یا فائده الحدیث یا ما یستفاد من الحدیث حدیث نه چې خبرې راوځي چې د یوې ورځې روژه او په بله ورځ باندې بوزه دا افضل الصیام دي ځکه په دې کې صیام الدهر ته اشاره ده یوه ورځ روژه او یوه ورځ بوزه ګویا کې داسې شو چې دا انسان ټول عمر روژه دی دویمه مسله پکې دا ده چې ښه طریقه په قیام کې دا ده چې د شپې خوب یا د شپې دا وقت سړی شپږ برخې کړي مثلا شپږ ګنټې شولې د ماخوستن د لمانځه نه وروستو چې حساب وکړي تر سهاره شپږ ګنټې خوب جوړیږي یا نه ګنټې خوب جوړیږي یا دولس ګنټې خوب جوړیږي نو اوس دا یوه طریقه ته راواخله چې دا شپږ ګنټې جوړیږي نو درې ګنټې خوب وکړه بیا راپاڅېږه دوه ګنټې د الله بندګي تهجد ذکر تلاوت او استغفار او بیا یوه ګنټه بیا خوب وکړه وجه دا ده چې په دې سلسل اخیر کې الله جل جلاله دا عرش نه راکوزیږي اسمان د دنیا ته کما یلیق بجلاله تعالی چې دا حدیث د بخاری د صحیح سندن کما یلیق بجلاله تعالی د الله د شان سره هیڅ رقم مناسبي او بیا آواز کې چې څوک غوښتونکی شته چې وره کما څوک د مغفرت غوښتونکی شته چې ګناه ورته معاف کړم څوک څه رانه غواړي بچي غواړي مال غواړي عزت غواړي دولت غواړي چې ولور یې کړم ګناهګار دی او دا تلف کوي چې ګناه راته معاف کړه چې ګناهونه ورته وبخښمه او بیا دا شپږمه برخه شپږمه ګنټه بیا سړی خوب وکړي تر څو چې د سار بندګۍ دپاره او د فرضي مونځ دپاره دا ډېر په نشاطت کې وي او تازه وي تر و تازه وي ولې زموږ ستاسو بدن چې دی راحت ته ضرورت لري همدغه شان ته بدن عبادت ته ضرورت لري نو هم به سټې هم د راحت دپاره ورکې او صبح عبادت دپاره ورکې تر څو چې دغه وقت د موږ نه ضایع نه شي چې کوم کې الله جل جلاله په هغې کې خپل لاسونه بندګانو ته راوږده کړي او اعلان کړي په هل من سائل فاعطی له وهل من مستغفر فاغفر له درېمه خبره په حدیث کې هغه دا ده چې په دې حدیث کې دا ذکر شو چې عبادت په عدل او انصاف باندې ولاړي یو انسان باید د خپل په عبادتونو کې د خپلو حقوقو نه غافله نه شي کوم حق چې په تا باندې ستا د نفس دی په عبادتونو کې به داسې غلو نه کړې چې دا ستا بدن چې دا ستا مرکب دی ته به سورې ستا دپاره کار کوي دا دومره ستومانه کې چې بیا نورو عبادتونه هغه نشي کولی نو یو ستا د رب په تا باندې حق دی چې هغه د الله بندګي ده دا به هم پوره معنا باندې ادا کړې سر ته او ستا د ښځې په تا باندې حق دی هغې ته به هم حق ورکړې ستا د اهل د بچو د هغه دپاره به کار کسب کړې حلال مال به ګټې او ستا د بدن په تا باندې حق دی نو قاعده داره چې فاتی کل الذی حق حقه مسلمان به هر حق دار ته خپل حق ادا کوي الله جل جلاله حقوق به سمه توګه ادا کوي د خپلو ښځو او بچو د متعلقینو حقوق به ادا کیږي او بدن ته به هم حق ورکې د دې وجه نه شیخ الاسلام ابن تیم یا رحمت الله علیه فرمای وایي شریعت محمدی په عدل او انصاف باندې راتګ کړلی په هر شي کې په ټولو اخلاقو کې عباداتو کې په معاملاتو کې په هر څه کې په عدل او انصاف او په درمیانه روی باندې امر کړی دی اسراف نه او تبذیر نه په کارونو کې منع کړې ده په عباداتو کې او عقایدو کې د غلو نه منع کړې ده د حد نه به تیریږې نه تجاوز به نه کړې او همدارنګه نقصان به هم نه کړې ظلم یې منع کړه په هر چا چې ظلم کېږي په ځان به ظلم نه کړې په مخلوق به ظلم نه کړې خوراک او سکاک به کړې خو زیتې به نه کړې عقایدو کې به ظلم مسلمانانو د ګاونډیانو سره ظلم په ځان به ظلم نه کړې چې یو سړی روژه دی
او المر پریوت او دا بهتر سهار به روجه کیږي وصال کوي زګ بده کې بدن باندې ظلم ده دا بدن خوراک او سکاک ته ضرورت لري وی فل عدل فی العبادات من اکبر مقاصد الشرع عدل و انصاف په عبادتونو کې دا د شریعت مطهره یو اساسی او بنیادی مقصد ده والامر المشروع المسنون جميعه مبناه على العدل کم کار چې الله او رسول موږ ته سنت ګرځولې ده طریقې را ته ګرځولې ده په عبادتو کې فرایز او نوافل او سنت را تعین کړی دي دغه وختونه او دغه اندازه دا ټول په عدل باندې توسط باندې او په اقتصاد باندې بنا ده توسط او اقتصاد دا هغه شی دی چې په ټولو کارونو کې محبوب دی خیر الامور اوسطها نو بدن ته به داسې ستړتیا هم نه ورکې چې په یو ځل عبادت باندې داسې ستړی شي ستومانه شي چې نور عبادتونه به نشي کولی یا زړه ورته نه کیږي او بالکل به بدن د داسې سهولتونو سره ام نه عادت کې چې بالکل عبادت ته نه وړاندې کې بلکې عبادت فرضي خو به کې نفلي عبادتونو ته به بدن وړاندې کې فرضي زکات خو به ورکې خو بدن به د نفلي مالي عبادتونو سره هم عادت کې څلورمه مسله په حدیث کې او فائده په حدیث کې دا ده الله جل جلاله دا مسلمان او انسان نه په مختلفو طریقو باندې عبادت غواړي چې هغه عبادت مالي دي او څه عبادت بدني دي او په دې ټولو کې د غلو نه منع کړې ده هر کله چې انسان په عبادت مالیو کې غلو وکړي مثلا یو سړی څه زر روپۍ دي اهل او بچي لري مصارف لري او دا زر روپۍ ټول راواخلي یو لک روپۍ سړي ټول مصرف کړي په مسجد کې ورکې او دا تش لاسونه کینی یا یو سړی دې مړ کیږي د الله جایزه کړې ده چې دا دې په دریم سلوس کې په دریمه برخه د مال کې دا وصیت کوي چاته دې ورکی او بیا رسول الله وي وسلوسو کثیر او دا انسان لګیږي ټول مانی ملي وصیت کوي او سبات ماشومان به ګرځي د خلکو نه لاسونه ورته نیولې او د خلکو نه په سوال باندې ډوډۍ راټولوي دا غلو ده همدغسې عبادت بدني وکړي وصال کول په روژه کې یا ټول شپه ودرېدل دا داسې عبادت دی چې د رسول الله د طریقې نه خلاف دی اگر که ستا دا نفس په دې باندې ډېر زیات ذلیله کیږي خو دا ذلت به سبب د دې ګرځي چې ته به نور عبادتونه بیا نشې کولی عادات به زموږ ستاسو د عبادتو نه په دې طریقه جدا کوو چې په عبادتو کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه راوړو لکه څنګه چې عادات دي رسمونه او رواجونه دي عادات د انسانانو دي همدغسې سنت طریقې په عبادتو کې دي نو زموږ ستاسو عادت او عبادت به جدا کیږي دغه خوب چې موږ تاسو کو دا مې عبادت ګرځي چې کله د محمد رسول الله په طریقه باندې وشي دا یو عادت دی خو د رسول الله په طریقه وشو په ښي طرف باندې پرېوتلې قبلې په طرف باندې پرېوتلې لږ را کونټۍ پرېوتلې او اسکار مسنونه دي وویله او د تهجدو په نیت باندې او د استراحت په نیت باندې چې زما دا بدن د سهار مانځه دپاره برابر شي د نوو عبادتونو په نیت باندې پرېوتلې دغه خوب به الله جل جلاله ستا عبادت وګرځوي د دې وجه نه مطلق ځان عبادتونو توقف کوله دا غلو فی الدین ده چې دا سړی بالکل د چا سره سلام نه کوي کلام نه کوي د ښځې خواله نه ورځي بچو خواله نه ورځي چا سره خبره نه کوي دعوت نشته دی د چا په حقوقو کې د چا په وعده کې د چا په عقیقه کې نه شریکیږي د مریض تپوس نه کوي او جنازې له نه ځي نو بیا دا هغه غلو ده چې الله جل جلاله د دې نه منع کړې ده دا یو څو مسلې به د حدیث کې ظاهره وي چې محدثینو ترې بحث کړی و الله جل جلاله دې موږ تاسو ته په عمل کولو توفیق راکړي راځو دې بل حدیث ته ورپسې الحديث الرابع والتسعون بعد المئة يوصل سلور نويم حديثا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي بثلاث صيام ثلاثة أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أنام الحديث الرابع والتسعون بعد المئة يوصل سلور نويم حديث راوي الحديث إمام المحدثين فقيح الصحابة عبد الرحمن بن سخر الدوسي شف أبو هريرة باندي شهرت در لودا دا فرمائي أوساني خليلي مات مخبل محبوب دوست وسيد كرده صلى الله عليه وسلم بثلاث بدريو كارونو باندي إذا برا دري كارون سم سر ترسوما يوي ترى توسيد كرده صيام ثلاثة أيام من كل شهر فدريو رجو باندي فهارا ميشكي وركعتي الضحى او په دوه رکعت لمونځ د څاخت په مونځ باندې وان اوتر قبل ان انام او دا چې زه ویته روکم مخکې له دې نه چې ویده شم دا حدیث
د رسول الله صلی الله علیه وسلم درې وصیتونه غالی او با قیمته دایره غونډ کړی دی. او ابو هرره فرمایي چې ماته مې خپل دوست دا وصیتونه کړیو، یو داره چې په میاش کې به درې ورځې روژه نیسي. زه په قاعده په دین محمدي صلی الله علیه وسلم او شریعت محمدي کې دا ده چې من جاء بالحسنه فله عشر امثالها، یوه نیکي په لسه ده. درې روژې چې په میاش کې دې ونیولې، الله جل جلاله تا ته د دیرشو روژو ثواب درکوي. نو ګویا کې تا د ټولې میاشتې روژه ونیوله. نو داسې چې هره میاشت روژه نیسي، ګویا کې تا ټول عمر روژه ونیوله. په درې روژو باندې میاشت دا ستاړه کېږي. وای دا ښایسته طریقه راته راوښودله. دا یو سړی دی چې په دې طاقت نه لري، یوه ورځ روژه او بله ورځ بوزه. نو په کار داره چې په میاشت کې درې روژې ونیسي. بیا په دې درېو کې مصنونه طریقه دا ده، افضله پکې داره چې کمې درې ورځې به روژه کېږي، وایي دیارلسمه ایامې بیز به روژه کېږي، څوارلسمه پنځلسمه، چې په احادیثو کې د دې ذکر راغلی دی او تخصیص یې راغلی دی. په دې کې ډېرې فائدې دي. هغه ورځې چې د دې شپه لږې روښانه وي، میاشت پکې لږه ګرده شوې او رڼا شوې، دیارلسمه شپه، څوارلسمه شپه او پنځلسمه شپه باندې میاشت ګرده وي، دې ته ایامې بیز ویل کېږي. وایي دغه درې ورځې به ما روژه نیولې، افضله دا ده چې په هره میاشت کې دا درې ونیول شي. دویم وصیت چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل شاګرد او ملګري ته کړی دی، هغه د دې خبرې وصیت دی چې دوه رکعته صلاة الضحا مونځ کوه، دوه رکعته. ځکه ابو هریره رضی الله تعالی عنه دا طالب د علم او د دین و، د قرآن او د حدیث طالب و. دا به ناست و حدیثونه به یادول، او د ده ټوله ورځ به مشغوله په حدیثو باندې او قرآن په زده کولو باندې. نو ده ته رسول الله دا ویلي وو چې ته ویتر رستو مه پرېږده، د اوده کېدلو نه مخکې ویتر کوه، لکه د درېیم وصیت دی. نو ته د دې په ځای باندې چې د شپې نشې پاڅېدلی او تهجد نشې کولی، نو دوه رکعته صلاة الضحا مونځ کوه. دا د اشراق د وقت نه رستو وقت دی. دا هغه ټیم دی چې په دې کې د اوښانو بچي یا د ګډو د عضو بچي بهر ته راوځي. د عربو دا ملک ډېر ګرم دی، لمر پکې تود شوی، دا تیږې او دا شګې تودې شوي. نو دا واړه واړه بچي چې ردې خپې سوځي او منډې را منډې وایي، سورو ته تختي را تختي. دا دقه ټیم دی، دې ته وایي زحا. ایله اوس په دې ساعتونو باندې تقریبا مونږ په دې اوسنو ورځو کې لس بجې، لس نیمې بجې دغه ټیم ته اخیستلی شو. دا صلاة الضحا دوه رکعته لمونځ وایي. په دې راته رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت کړی دی، ځکه چې د شپې تهجدو ته زه نشم پاڅېدلی، ما به دین یاد او قرآن او حدیث به مې یادول. نو ما به ویترم مخکې کول او تهجدو ته پاڅېدلی نشم. د دې وجه نه رسول الله راته ویل که ته دا دوه رکعته لمونځ وکړې، صلاة الضحا ادا کړې، نو الله جل جلاله به تا ته د تهجدو اجر او ثواب درکړي. اوس هم دغسې ده که یو سړی نشي کولی، د علمي مشغلې د وجه نه ډېره زیاته مطالعه کوي، لیکل کوي یا کتل کوي، او د شپې تهجدو ته نشي پاڅېدلی، ځکه چې سړی اوده شي به ځان نه خبر. نو بیا دا صلاة الضحا وکړي، دوه رکعته لمونځ، چې په دې حدیث کې دوه رکعته راغلي دي. نو د تهجدو هغه اجر او ثواب به ورته الله ورکړي. درېیم وصیت چې دا حدیث په هغې باندې مشتمل دی، هغه دا دی چې ما ته مې خپل دوست ته دې وصیت کړی و چې د اوده کېدلو نه مخکې باید ته ویتر وکړې. ځکه ابو هریره رضی الله تعالی عنه لکه چې ذکر شروع، د قرآن او د حدیث په یادولو باندې مشغول و. دا چې به اوده شو سهار مانځه ته به را پاڅېده، ځکه د شپې به م لګې و، د ورځې به م لګې و، ډېر زیات به ستړی و. یعنی افضله طریقه دا ده که یو سړی کولی شي چې د تهجدو ته را پاڅي او مطالعه، کتاب لیکل، کتاب کتل، د شپې مشغلې دینی به نوره نه وي، نو هغه د ویتر فری د وروستو ته چې کله تهجد وکړي وروستو د ویتر وکړي. خو ابو هریره رضی الله تعالی عنه دا تهجدو ته نه شه را پاڅېدلی، د وجه له دې نه چې دا ډېر زیات مصروف و د قرآن او د حدیث په زده کړه باندې. وایي رسول الله راته وصیت وکړ چې ده به ویتر مخکې مخکې کوي. حدیث نه یو څو مسلې دي. یوه مسله پکې دا ده، استحباب صيام ثلاثة ايام كل شهر، په هره میاشت کې درې ورځې روژه نیول دا مستحبه ده او دا ښه طریقه ده. ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته رسول الله وصیت کړی دی، ټول امت ته دا وصیت دی. او په دې کې غوره ورځې دیارلسمه، څوارلسمه او پنځلسمه ورځ د هرې میاشتې اسلامي میاشت اسلامي تاریخ باندې چې دا میاشت کره راوخیږي. په دې کې حدیث هم راغلی دی چې راوي د هغې قطاده ابن ملحان دی، او دا اهل السنن دا سنن کتابونه چې دي، سنن ابي داود، ابن ماجه، دارمي، دي ټولو راخیستی دی. روایت د قطاده ابن ملحان باندې
قال فرمای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم و رسول الله صلی الله علیه وسلم یامرنا ان نصوم ایام البیض من ته امر کو چې من با ایام بیز روجه ونیسو ثالثه عشر و رابع عشر و خامس عشر چې ایام بیز کمی ورځو ته ویل کیږي د هر میاشتې نه دیارلسم څوارلسم او پنځلسم وقال هي كهيئه الدهر يا رسول الله ولدا داسې ده لکه سړی چې ټول عمر روژه وي ځکه یوه نیکي په لسه ده نو میاشتې ډک حساب شولې ټولې میاشتې ډک حساب یې شولې مرګه پورې چې تعالی الله څونه عمر درکړی و شل کاله دیرش کاله ستا د تکلیف زمانه وه دا ټوله په روژو کې حساب شوله دا د محمد صلی الله علیه وسلم د راوړې شریعت هغه سماحت دی میزی ده امتیاز دی او هغه ثانی ده د دې امت عمرونه ډېر کم دي خو د عباداتو لپاره چانسونه دا ډېر لري چې موږ پکې ډېر زیات عبادتونه وکړو او دغه چانسونه موږ ته به څه میلاویږي په دې باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقه وګورو او د رسول الله په طریقه باندې ادا کړو د رسول الله په طریقه باندې په دې کې موږ انشاءالله خپلې ټولې شپې او ورځې د الله په بندګۍ باندې ډکې کړي الله جل جلاله دې موږ تاسو له توفیق دې نصیب کړي دویمه فائده په حدیث کې هغه دا ده چې صلاة الضحا چې دا مستحب ده دې ته وایي د غرمې لمونځ یا د څاښت لمونځ دا هم مستحبه طریقه ده او په دې باندې د سړی کولی شي چې روزانه دا کار وکړي او خاص کر هغه خلک چې هغوی قیام اللیل نشي کولی لکه زموږ غوندې قیام اللیل نشي کولی نو دوی د دوه رکعته لمونځ دا صلاة الضحا وکړي ولې دنه د شپې عبادت پاتې شوی دی صحابه کرام داسې خلک وو چې په دې به تعجب کوه زموږ په حال هم تعجب فکار دی هغوی به ویل پلانکي سړي نه تعجب دی د شپې چې سملی سحر مانځه پرځي مانځه طرف اسیږي او نوره ټوله شپه دا په خوب باندې تیروي زموږ په حالات باندې نم الله رحم وکړي زموږ د عامو مسلمانانو هم دقه خبره ده او دغه حالات دی چې کله پریوزو نو سحر مانځه ته خو د کلک ایمان والا جمع ته فاسیږي نوره کمزوري خلک هغه دي لکه ما غوندې هغوی منځونه هم تې قضایي چې سحر راپاڅېږي منځونه تې قضا وي مستحبه طریقه دا ده ورونو تر دې چې د شپې عبادتونه او د ورځې عبادتونه موږ لاندې کړو پکار دا چې صلاة الضحا دوه رکعته لمونځ وکړو دا حدیث د بخاري او مسلم صحیح حدیث ده په اعتبار د سند سره هېڅ خبره پکې نشته دی درېیمه خبره په حدیث کې هغه دا ده چې د ویتر دپاره دوه حالات دي چې دا مجموع حدیثو باندې نظر واچول شي نو دا مسله ترې راوځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې له ترغیب ورکړی دی چې مسلمان بنده د اخرنۍ لمونځ د شپې هغه ویتر وګرځوي یو سړی تهجد کوي دا تهجد خو د شپې عبادت دی او دا په دې یقیني دی چې زه یقیني راپاسېږم نو دا دې ویتر چې دی تهجد اته رکاته تهجد چې وکړل بیا دې دوه رکاته بیا وکړي یو رکات دې پسې ویتر وکړي درې رکاته دې پسې ویتر وکړي په دې طریقه باندې چې من کې سلام وګرځول شي یا درې رکاته په یو سلام باندې وشي په یو قاعده او یو سلام باندې وشي نو دا به یولس رکاته لمونځ شي چې حدیث د عائشې صدیقې صحیحا سندا فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان او په غیر د رمضان نه یولس رکاتونه اضافه مونځ نه کړی کوم روایتونو کې چې دیارلس رکاته راغلي دي هغې راویانو سره د سحر دا دوه رکاته سنت هم جمع کړي دي مستحبه طریقه دا ده چې ویتر دې رسته کړی شي تهجدو ټیم ته وایي کوئی سړی په دې باندې پوهیږي په ځان باندې دا باور نه لري چې زه تهجدو ته نشم راپاڅېدلی د ورځې ډېر زیات ستړی کېږم د کارونه مې کړي دي تهجد نشم کولی یا تعریف او تسنیم مطالعه کوي د شپې یا د علم طالبان دې درسونه یادوي هغوی نشي پاڅېدلی نو هغوی د ویتر د خوب نه مخکې کوي ان که چېرته پاتې شولو یو سړی باندې ویتر پاتې شولو د خوب د وجه نه یا د نسیان د وجه نه نو بیا مستحبه طریقه داره چې د دې د قضا راوړي سحر چې راپاڅېد د دې ټیم هم دقه دی د سحر د لمانځه نه مخکې دی قضایي لمونځ کوي یو سړی فرض وکړي سنت وکړي نو بیا مستحبه دا ده چې دا د لمر د راختو نه وروسته وکړي څلورمه خبره په حدیث کې هغه دا ده د احکام چې کوم ذکر شولو چې دا درې وصیتونه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر د قیمتونو نه او با ارزښته وصیتونه دي د دې ټولو مسلمانانو ته پکار ده چې په دې حرص وکړي او دې حدیث کې مقصد هم ترغیب دی د ابو هریره رضی الله عنه چې ذکر کړي دا حدیث چې ما ته مې خپل دوست دا وصیت کړی دی خلکو زه تاسو ته بیانومه تاسو هم په دې باندې راته وکړئ د هرې میاشتې نه درې روژې دیارلسمه څوارلسمه روژه ونیسئ
هم دغه رنګه صلات زوحا د نه پاتې نشي او د پریوتلو نه مخکې مخکې ویتر وکړي چې دا در نه پاتې نشي. خو د ویتر په مسله کې او صلات زوحا کې لږ تفصیل او توجیه هغه د محدثینو تاسو واورېدله، ځکه چې په دې باب کې په مجموع حدیثو باندې نظر کې هغه نور حدیثونه هم صحیح حدیثونه دي په اعتبار د سند سره. الحديث الخامس والتسعون بعد المئة يوصل بن زنويم حديث عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنه. محمد بن عباد بن جعفر واي ماذا جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه تقوسك أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم. أي رسول الله صلى الله عليه وسلم دو جمعي دو رزي دو روجين من أكرد قال جابر راته ویل نعم وو نبی کریم علیه الصلاة والسلام د دې نه منع کړی چې تاسو د جمعې په ورځ باندې روژه شئ. وزاد مسلم امام مسلم دا لفظ اضافه کړی دی په دې روایت کې ورب الکعبه، وایي جابر په دې باندې قسم وکړ چې زما د کعبې په رب باندې قسمی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې د ورځې د روژې نه منع کړې ده. د جمعې د ورځې روژه انشاءالله وروسته په دې کې تفصیل کوو. دا بل حدیث هم په دې باب کې دی، هغه وایو نو بیا په کې خبره کوو. الحديث السادس والتسعون بعد المئة يوصل شبق نبيهم حديثا. دا حديث رواية دا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فرماي جما ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نوري دليلي شهغه ويل لا يصومن احدكم يوم الجمعه روجدنين سيو تنستاسو پورس د جمعي باندي الا يصوم يوما مگر دا چې روجه ورسي و ورس قبله د دینه مخکي او يوما بعده يو ورس د دینه رستو. خبره دا ده اجمالي معنا د حديث په خپل الفاظو کې وکو جمعي ورس شه دا سيد الاسبوع سيد الايام ده په دې اته ورځو کې سید ورځ د اختر ورځ چې ده دا د جمعې ورځ ده. دا داسې مثال لري لکه عید الفطر او عید الاضحا چې دا په کال کې راځي دوه خوشحالینې، هغې ته عید السنه ویل کېږي. په هغې کې خوشحالي ده، په هغې کې خوراکونه دي، په هغې کې روژه ماتول، عید الفطر کې روژه ماتیږي، سړی روژې نه بوزې ته وځي، دا خوشحالي. او عید الاضحا کې قربانۍ کېږي، غوښې او ډېرې خوشحالیانې پکې کېږي. همدغسې په دې اته ورځو کې د جمعې ورځ چې ده دا د اختر ورځ ده، سید الایام ده. ولې په دې کې انسان منزله ځي، په دې کې یو ساعت دی چې د هغې سره مسلمان نه موافق کیږي چې د الله نه د خیر سوال کوي، مګر الله جل جلاله هغه خیر دته ورکوي. نو په کار دا ده چې دا په نورو عبادتونو باندې سړی ځان مشغوله نه کړي، ځکه روژه یو د هغه عبادتونو نه ده چې تخصیص یوم الجمعې ته ورکړي، بدن کمزوری کیږي. په دې ورځ باندې به ته نوکان واخلې، اختان دی غټ شوي دي، زیرناب دی غټ شوي دي، دا به لرې کې غسل به وکړې، پاکې جامې، نوې جامې، پاکې جامې به واغوندې، او د هغې نه وروسته به عطر لګې، مسجد ته به لاړ شي وختي، د امام او د خطیب خطبه به واورې، دوه رکعته لمونځ، او د هغې نه وروسته به کور ته راځي، او بیا به د الله په بندګۍ کې سنت په کور کې کوې، او بیا به د مازدیګر او د مازدیګر نه تر ماښامه ناستې، او د الله جل جلاله بندګي به کوې، خپل ګناهونه به په الله باندې بخې. نو دې لپاره قوت پکار دی. یو سړی وایي چې زه په دې ورځ روژه کېږم، نو معنا دا شوله چې دغه نور عبادتونه مې هغې ته مې شا ده، ځکه دا خو په انسان کې فطور پیدا کوي، روژه په انسان کې سستي پیدا کیږي، انرژي کمزوری کیږي، خوراک چې ونه کړي سکاک ونه کړي بدن کمزوری کیږي. نو په دې ورځ باندې تخصیص ورکول چې دا افضله ورځ ده، په دې باندې به روژه هم افضل وي، نو دا مکروه ده. په دو صورتونو کې که سړی وایي چې زه روژه پنجشنبه هم نیسم، جمعه هم نیسم، خالی هم نیسم، یا پنجشنبه جمعه روژه نیسم، یا جمعه و خالی روژه نیسم شنبه، یا داسې کېږي یوه ورځ روژه کېږي بله ورځ بوزه کېږي، یوه ورځ روژه کېږي دوه ورځې بوزه کېږي، په جمعه په ورځ باندې نوبت راغی، نو دغه روژه نیولی شي. یا مخکې او وروستو معتادو روژو کې په ده باندې نوبت راغی، بعد روژه نیولی شي. خو تخصیص یې په دې باندې ښه نه دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په دې دواړو حدیثونو کې د جابر رضی الله عنه په روایت سره نقل کړله چې رسول الله د دې نه منع کړې ده چې دا د جمعې ورځ غوره ورځ ده، او راځئ او سړی په دې ورځې روژه ونیسي، دا به افضل وي. باب سه مناسبت داری چې دا افضل الصیام کې نه ده، بلکې دا مکروه ده.
د فضیلت د وجه د ورځې د جمعې نه به دلته په دې کې روژه نه نیسي، ځکه دې کې نور عبادتونه دي، هغه عبادتونه به ته کې په خوشحالۍ باندې. یو صورت شته دی چې یو سړی پنجشنبه جمعه دواړه روژه کېږي، یا جمعه او خالي روژه کېږي، یا د ده روژې دي، یوه ورځ روژه کېږي، دوه ورځې بوزه کېږي، او نوبت په دې باندې راغی د جمعې په ورځ باندې بیا روژه صحیح ده. دواړو حدیثونو نه یوه مسله دا راوځي چې د جمعې د ورځې تخصیص په روژه باندې، چې د جمعې ورځې کې ثواب ډیر دی، او د دې تخصیص کول دا مکروه ده، د دې نه رسول الله منع کړې ده. دویم مسله پکې دا ده چې د جمعې د ورځې روژه جایز ده، او په دې شرط چې سړی پنجشنبه روژه شي، او یا خالي وسر روژه شي، یا یوه ورځ مخکې ته روژه شي، یا یوه ورځ وروسته روژه شي، یا دا چې د ده په عادتي روژو کې مثلا سړی روژه کېږي دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه د میاشتې، او په دې کې روژه یوه ورځ پکې جمعه راغله، نو دا د ده روژه صحیح ده. درېیمه مسله پکې دا ده چې دا نهی چې رسول الله نها نهی کړې ده، منع کړې ده، وایي دا نهی تحریمي نه ده، دا تنزیهي ده، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصومه في جملة صومه الذي يصوم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم بكل كل روجة كذا. دا نهي تنزيهي دا، يعني دا حرام ندا، دا مكروه دا. ورخص بصومه إذا قرن بغيره، دا دي وجن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسخت ورکڑه دا چه دا جمع دا ورج روجة سي كيگي وجه كلا وصر پان شمب روجة شي، یا وصر شمب روجة شي، كمطلق دا جمع دا ورج روجة حرام وي، نو بیا په دې مقارنه کې حرمت راته، خدا مکروه ده. ولو کان حراما، نو که چېرته حرامه وې، بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل هم روژه نه وې نیولې، نه به دا مقارنه کړې وای چې ورځ مخکې یا وروسته روژه شي، لکه د ورځې د اختر د ورځو، لکه ورکوټي اختر په ورځ باندې روژه حرامه ده، او د غټ اختر په ورځ باندې روژه حرامه ده. هغې که یوه ورځ مخکې روژه شي او که ورځ وروسته روژه شي، هغه دې ته فایده نه ورکوي، ځکه یوم الفطر هم د دې دپاره فطر دی چې ته د روژو نه راووتلې او دې کې بوزه شي، نو که د جمعې ورځ رالم بوزه کېږي به په دې کې به روژه نه نیسي. او که چېرته سړی پکې روژه شي، یوه ورځ دې مخکې راځي، یوه ورځ وروسته، دغه بیا مکروه حرامه ده، ولو که مقارنه هم پکې راشي. همدغه شان د دلوی اختر ورځ د جمعې په ورځ باندې راغی، یوه ورځ دې مخکې روژه، یا یوه ورځ وروسته بوزه، په دې باندې دا حرمت د منځه نه ځي. نو پکار دا ده چې د جمعې د ورځې لپاره دغه تخصیص ورنکړی شي چې صرف خاصه همدغه به روژه نیسي، او په نورو ورځو کې به روژې نه نیسي. باب سره مناسبت په دې کې دی چې ځان له به تخصیص د جمعې د ورځې په روژو کې جمعې ورځو له نه ورکې، چې د جمعې ورځ خاص روژه کېږي او نور ورځې نه روژه کېږي. دا تخصیص امر د شارع غواړي، طریقه د محمد رسول الله غواړي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې طریقه نشته دی، بلکې طریقه داره چې د دې نه منع کړې ده. تخصیص د ورځې د جمعې په روژه باندې مه کوئ، د دې په نیت باندې چې دې کې ثواب ډیر دی، دا مه کوئ. جابر بن عبدالله کې قسم کړلې و رب الکعبه، د کعبې په رب مې قسمې چې رسول الله د دې نه منع کړې ده. درې حدیثونه په دې باب کې پاتې دي انشاء الله تعالی، دا به زموږ استاسو د را روان درس لپاره یوه موضوع شي. په دې څو حدیثونو باندې اکتفا کوو، وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مجبور كي مولا زڑو گئی ملا دنیا سخا مغرور كي مولا الله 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 قسمت مستاق مینا کی منظور کی مولا زڑ گئی ملا دنیا سخا مغرور کی مولا اللہ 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 اللہ